کوو چې مخکې د لوبې په لاره چولې دي موږ مایبین لوبغاړي چې کوم داسې لوبې کوو ډېر خوشحاله کېږو او بیا په ډېر ښه کیفیت باندې یعنې میدان یې ښه راته جوړ کړی، هر څه زمینه یې ښه راته برابره کړې ده. موږ ته نړۍ مننه کوو او په آینده کې هم غواړو چې داسې لوبې موږ په لاره واچوي. نورې دا اوس یو اوریجن میچونه دي، ولایتي لوبې اوس یې د معلولین لوبډلو لپاره، نو د کرکټ بورډ ډېره مننه. دغه ټورنمنټ چې کېږي د کرکټ بورډ لخوا موږ ته په کال کې یو وار کېږي، د دې دپاره موږ کوو چې په دې کال کې نوي لوبغاړي موږ ټیم ته جذب کړو. او دغه ټورنمنټ زموږ مین پوینټ په دې باندې تو په دې باندې د کرکټ بورډ او د سلیکشن کمیټې چې تر څو نېشنل ټیم ته 10 لکان راولو چې د افغانستان ښه په هنره نمایندګي کولی شي. بله دا خبره ده چې موږ د نېشنل ټیم کوم لکان چې دغه ټول لوبغاړي څلور لوبغاړي د هر ټیم سره ورسره شته تقسیم کړي دي، د دې لپاره چې دغه هر ټیم بیلنس برابر وي او د دوی کوم تجربې چې دغه د نویو لکانو سره شیر کړي تر څو دوی په راتلونکي کې ښه آینده او د افغانستان لپاره ښه راتلونکی ولري. دا کندوز د کرکټ بورډ نه چې موږ ته ډېرې زیاتې زمینی وسایل کړل، تا ټول نه اول خو موږ جونیئر پلیران یو د بندي امیر ټیم یو لوبغاړی یم او زه په دې خوشحاله یم چې موږ کندوز ولایت ته رالو. د افغانستان مختلف ولایتونو کې موږ ته لوبې باید برابرې شي، موږ خپل ولایتونه وینو، هماغه شان میدانونه وینو. او کندوز ماشاءالله په لومړي ځل چې موږ سفر وکړو ډېر ښایسته میدان ده. موږ د سینیئر لوبغاړو سره نېشنل ټیم لوبغاړو سره د لوبې کوو، دغې نه موږ ډېره تجربه ترلاسه کړه او غواړو د کرکټ بورډ نه چې آینده کې د څنګه چې د نورو کرکټ ټیم دپاره همدغه شان معلولین دپاره کورنۍ کرکټ باید ډېر برابر کړي، ځکه موږ په کال کې صرف او صرف دغه یو زون کرکټ لرو. دې نه علاوه موږ کوم ولایتي کوم داسې نور کرکټ نه لرو. د ټولو نه اول خو موږ د کرکټ بورډ نه دغه خواسته چې موږ ته په کورنۍ کرکټ کې زیات میچونه راکړي. د سیاله د معلولین او مایبینو د زونونو ترمنځ ار کال تر سره کیږي چې سږ کال د دې لوبو کوربتو کندوز کوي او دا د 15 زونونو ترمنځ لوبې تر سره کیږي او شپږ ورځې دوام کوي. نو دا را ورځې دوه شل ورځې سیاله دي او د دې لوبو دا لوبې هر کال تر سره کیږي. بیا دې کې د زون غوره لوبډله په ګوته کیږي او همدارنګه دې لوبو کې هر هغه لوبغاړی زلیگی خیمنډ ته سره کوي، خبالګ ته سره کوي، هغه ملي ټیم ته لار مومي او عمدی د لارې دوی ته قراردادونه ورکول کیږي. پښواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.